کلیکی شل کورونای هر کورونای په خپل یو بل سره ډیره مینا کی خیاړی کلاری یو بل سره کومک کو هر هر څوک ستونزه کی نو هر څوک کوشش کی چې مخکې نه مخکې ځان ورسوي هغه ته عوام کری وسره وکړي الحمدلله به دا ذهن سوچ فکر چا جوړم نه تنگ نظر آئے ادا سے نورو شانو بالکل من ڈیرا مینا کو محبت جوان بالکل موږ دا په خپل منځو کې داسې یو پریکړه کړې ده چې په خپل وطن کې باید سرمایه گذاري وکړو په خپل وطن کې ژوند وکړو خپل وطن ډېر ښه دی په نسبت د نورو هېوادونو ځکه چې هلته مسافري ده ژوند ډېر سخت دی نسبت د خپل ښکلي افغانستان نه ښکلي وطن نه نو موږ دا تړون کړی ده دا مو یو تعهد کړی ده په خپل وطن کې سرمایه گذاري وکړو خپل ګل وطن افغانستان آباد او الحمدلله کاروبارونه هم دلته دي او یو څه اندازه بار دي او دلته هم شته کاروبارونه
زموږ د کلی ځوانان ډېر ښه ځوانان دي په یو اتفاق کې زموږ مشران چې زموږ د کلي په ځوانانو باندې غږ وکړي چې مثال یو کار وکړي زموږ د کلي ځوانان په یو اتفاق کې هغه کار په یوه ځای کوي مثال اوس یو چا خادي یا ورو وي یا غم وي پاکې د زموږ مشران چې یو څه ورته ووایي هغه ټول راټول شي زموږ د کلي ځوانان د ملا تیر دی عید ورځې چې شي زموږ ځوانان په یو ځای سره راټول شي خپله خادي مثال منځي او خپل بندرونه په یو ځای ترسره کوي چې ځوانان په یو اتفاق نه وي زموږ د کلي ځوانان نو د کلی هم نشي جوړېدلی نو زموږ د کلي ځوانان ټول چې په یو اتفاق وي د کلی هم جوړېدی شي هر کار په یو ځای ترسره کېدی شي موږ باید خپل وطن کې استوګنه وکړي خپل وطن باید جوړ کړو نه باید بل وطن